السلام علیکم and welcome to the new class. هیله ده چې روغ جوړ به وئ او ښه صحت به لرئ. خوږو ملګرو، په دې ویډیو کې مې ستاسو لپاره بیا یو څو مهمې او ضروري جملې راوړي دي چې د هغې په مرسته تاسو کولی شئ چې محاوره مو قوي کړئ او هم یې په ورځني ژوند کې استعمال کړئ. نو چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. راځئ چې جملو باندې شروع وکړو. لومړۍ جمله ده مونږ زیات وږي یو. We are so hungry. یا مونږ ډیر وږي یو. We are so hungry. مونږ زیات وږي یو یا ډیر وږي یو. سو چې کوم وخت کې له صفت څخه مخکې راشي نو بیا د ډیر معنی ورکوي. We are so hungry. مونږ ډیر وږي یو. بله جمله ده تا څه وویل. What did you say? What did you say? تا څه وویل. کومه خبره دې وکړه. او فکر مو وي چې دا په سیمپل پاست ټینس کې استعمال شوي ده. لکه څه ډول چې له اګزیلري ورب څخه هم معلومیږي چې ډېر پکې استعمال شوی دی. What did you say? تا څه وویل په تیر وخت کې. بله جمله ده زه په کور کې نه وم پرون یا تېره ورځ. I wasn't in home yesterday. I wasn't in home yesterday. زه تېره ورځ په کور کې نه وم. I wasn't in home yesterday. بله جمله زه یو ښکلی موټر لرم. I have a nice car. I have a nice car. زه یو ښکلی یا ښایسته موټر لرم. I have a nice car. بله جمله زه ډیر نږدې یم. I'm so near. I'm so near. زه ډیر نږدې یم. I'm so near. کوم ځای کې چې سو له صفت څخه مخکې راشي نو بیا د ډیر معنی ورکوي. near چې دی هغه یو صفت دی او سو ورڅخه مخکې راغلی دی چې دلته سو د ډیر معنی ورکوي. بله جمله مونږ به لاړ شو. We'll go. We'll go. مونږ به لاړ شو. We'll go. دغه جمله سیمپل فیوچر ټینس زمانه کې ده یعنی راتلونکي زمانه. ویل چې دی هغه د به معنی ورکوي او په سیمپل فیوچر ټینس زمانه کې استعمالول کیږي لکه څنګه چې دلته تاسو مثال ګورئ. بله جمله خبرې مه کوه. Don't speak. خبرې مه کوه. Don't speak. Don't speak. بله جمله زه ستا څخه لوړ یم یا ستا څخه جګ یم. I'm taller than you. I'm taller than you. زه له ستا څخه لوړ یم یا جګ یم. I'm taller than you. comparative degree استعمال شوي ده. ER یې اخیستي دي. ټال چې دی هغې ته ER ور اضافه شوي دي ځکه چې comparative degree ده دغه. I'm taller than you. زه له ستا څخه جګ یم. او تاسو داسې هم کولی شئ چې دغه لغات نورو ځایونو کې هم استعمال کړئ لکه ووایئ چې you are taller than me. داسې هم ویلی شئ ته زما څخه جګ یې یا لوړ یې. بله جمله ده ګوښی یا یوازې مزه. ګوښه یا یوازې مزه. Don't go alone. Don't go alone. یوازې یا تنها مزه. ما پرېږده. Don't stay me. Don't stay me. ما پرېږده. Don't stay me. زه هم سم در سره ځم. یو ځل بیا زنګ وکړه. Call me again. بیا زنګ راته وکړه. Call me again. Call me again. ما ته بیا زنګ وکړه یا دوباره زنګ راته وکړه. Call me again. کوشش کوئ چې په دغه جملو باندې نوره مهمې او ضروري جملې جوړ کړئ. دغه جملې د یو سټرکچر په شکل تاسو استعمالوئ. نور به مو انګلیسي ورسره ټایټ شي. دغه یو څو مهمې او ضروري جملې چې په دې ویډیو کې مې در وړاندې کړې او دا ترټوله کړې مې امید لرم چې تاسو خوښې شوي وي. ډېره مننه چې تاسو د ویډیو تر پایه سره پاتې کیږئ او زموږ درسونه تاسو خوښوئ. نو دا ویډیو په همدغه ځای باندې بس کوم. بیا چې تاسو حضور ته حاضرېږم تر هغې ماته اجازه راکړئ او تاسو ښه وخت ولرئ.